بسم الله الرحمن الرحیم. راځو کورلډرا له په کورلډرا کې چې دی که نه پرون مونږه دا ټیبل د پورې کار کړی یو. صحیح ده که نه؟ کنټرول ان مونږ سره چې دی که نه نن په دغه کې دی اټریک او ریپل. اټریک او ریپل دواړه یو شی دي. یو چې دی که نه دواړه هم داسې هغه که چې یو مطلب دننه طرف ته شیپ راکاږي، یو بار طرف ته. دغه شیپ استعمال به داسې هغه کې کړئ چې مطلب په هغه کې خو کورلډرا کې ټول شیپونه نه وي، خو دغه شیپ استعمال به داسې کړئ چې تاسو به خپل اندیز زده کوئ پکې، چې یعنې مطلب دا کمانډ نه دا شیپونه زه جوړولی شم. اوس یو ټرایینګل نه چې کله ټرایینګل واخلئ تاسو او دې له کلنډي نه به څو قسمه شیپ جوړوئ. صحیح ده که نه؟ تاسو به دا نه چې پلانکی شیپ پکې شته نه دی. نو اوس ګوره دلته رالم او په دې ما کلیک وکړه، ورته مې چې اټریک. نو ګوره فکر هم ده دلته چې دی که نه جوړوي تر چې کوم قسم هغه تر جوړولی شي، داسې جوړولی شي. آیا دا چې دی که نه ریپل په هغه کې غواړئ؟ نو ګوره اوس دا چې دې ځای نه هغه کوي نو واپس یا کولی شي یو بل شیپ ته هغه کړه، کنټرول زد، یو بل شیپ راواخله او دې ځای نه هغه کړه. نو ریپل کې چې کله تاسو پر اټریکشن باندې هغه وکړئ، دې ځای نه د اټریکشن سایز کم کړئ، 2 یې کړئ، 2 شو. نو ګوره اوس دا دننه طرف ته او که دننه نه نو بار طرف ته یې مخ کولی شئ. صحیح ده که نه؟ خو یو د خپلې خوښې ډیزاین پکې جوړولی شي. دا چې کله مطلب ډیر سره ټچ کېږي او کېږي نو بیا دغو ته سایز کموئ. بل چې دی دا پریشر کم ورله ساتئ، بیا به چې دی ډیر سره نه ټچ کېږي. فکر هم ده؟ نو د خپلې خوښې یو ډیزاین پکې جوړولی شي. په کورلډرا کې هر قسمه ډیزاین هم جوړېږي. د خپلې خوښې یو ډیزاینونه پکې جوړولی شي چې کوم قسم دا شیپ کږولی شي. آیا پریشر څومره پکار دی یا چې دی که نه سایز د څومره پکار دی. صحیح ده؟ 1 یې نارمل دی، 2 بیا لږ غټ دی، 3 نور غټ دی، 4 صحیح ده که نه په نمبر یې ورکولی شي. بیا که دا نه نو دلته راشه ورته چې ریپل. نو ګوره ریپل چې دی که نه د دې نه بهتر دی. اوس دا بار طرف ته یې مړي که ورته چې دننه ګوره په دلته پریشر او دا پکې لږ زیات چې بار طرف ته ځې دننه به ځي، چې دننه طرف ته ځې بار به ځي. فکر ده دی که داسې کولی شي. نو چې کوم قسم ته شیپ لا موړ ورکې هغسې ورکولی شي. ښه چینج کولی را چینج کولی شي، چې کوم ډیزاین هم په اپلای کې اپلای کولی شي. بیا د دغو نه بعد موږ سره او بس صرف دا دغه کې پراپرټۍ کې دوه هغه دی، یو سایز کمول زیاتول، یو پریشر اخلول. صحیح ده؟ نه دا پاس خو ما تاسو ته پهله ورځو چې دا د فایل پراپرټي ده. دا وګور دې ځای نه نیو ډایرکټ راوړي، کریټ نیو، دې ځای نه اوپن دی، یو نوی ډاکومنټ بل اوپن کې. نو دا د فایل چې څومره هغه دی که نه لیست دی، دا ټول دلته دی. بیا د دې ځای نه بعد چې دی که نه موږ سره بل دی چې آیا سم ډیجی. نو ګوره دا چې دی که نه بیخي پکې دننه پورې کېږي. ګوره اوس دا تصویر سره بیخي چینج کوي را چینج. نو دا تصویر آیا چې دا چې دی که نه د هغه څومره سایز پکار دی. اوس ګوره دا چې دی ستا ته
څومره حد کې هغه تیری. یو دا دی چې سایز د څومره پکار دی. ګوره ځان له خو نه شو که داسې خالي کرر سره میچ کوی دی لیلي ډیزاینر چې دی کولاوېدو د بندولو سټایل هغه یې دی که نه چې دا اوس څومره ګوره اوس دا ډیزاینر ډایرکټ غټ کړه او دا هم ډیزاینر چې دی که نه 70 کړه نو ګوره اوس ورته ګوره بیخي به چې دی که نه غټ شي. نو دا کوم چې تاسو دا کوم باندې کلر زیاتوئ دا کوم سرکل چې دی که نه دا دینه غټولی او پلنولی شئ مطلب غټ یې کړه راته او پلن یې کړه پوه شو ویټ اینډ هایټ. ډیزاین سایز څومره زیاتې نو 10 پورې اخیري دی. دا اوس ګوره داسې پکې هغه ایستی شي. نو که چېرې مطلب یو ډیزاین ته داسې جوړوي که نه دا داسې ډیزاینو دپاره راځي اوس ګوره دا داسې ډیزاینو لپاره راځي چې کورلډرا کې داسې ډیزاینونه جوړېږي چې په یو پروګرام کې بل یو قسم نه جوړېږي. کورلډرا کې کوم قسم جوړېږي صحیح که نه خو دغه کې به انشاءالله جوړو. بل دی موږ سره روګن چې آیا روګن کوم دی هغه اپلای کوي. نو ګوره خو دا به په دیسیډو باندې اخکې ګوره دا ما په بیخي سر دا ما هغه که ما ورته وویل چې دا پر هغه چې دی که نه څومره مطلب دا وزي وخت کېږي ده صحیح ده که نه دا سایز به ورته هغه کړئ چې مطلب څو خانې ده دا هغه راځي او ډیزاینر چې دی که نه د پنسن هغه ورته زیات کړه او دا چې دی 100% ډیګري کې اړې نو اوس ورته ګوره فکر یو ارې سټایل جوړ کړه یو ډیزاین تیار کړه صحیح چې دا ډیزاین کوم قسم غواړي بیا ډیزاین دا سایز کمولی زیاتولی شي صحیح ده. نو دغو ته مطلب که دا سټایل او دا ډیزاین تاسو داسې خپل بار ایچ په وړئ بیا به هم دا کږي خرابېږي ښه ګوره په ځي خالي په سیډو باندې دا په منځ یا په هغه کې کار صحیح نه که ښه دا صرف په سیډو باندې شي چې شیپ په سیډ تصویر په سیډ باندې په چشم په سیډ باندې به یې کړئ په څنګو ته به یې کړئ او دا یې پراپرټي ده چې مطلب څومره پکې خانې زیاتې یا څومره پریشر په زیاتې صحیح ده دا په زیاتولی شي. نو دا موږ سره مکمل چې دی که نه شیپ ټول و چې آیا شیپ کې سموت او سیمر او ټریول او ټریک او ریپل او سنټیج او روګن نو دا ټول چې دی که نه د یو ریکټینګل نه بهر کې کار کوي. کله ته یو ریکټینګل جوړ کړې که نه یا یو تصویر راواخلې نو په هغو باندې ډیپینډ کوي لکه خپله یو شی نه جوړوي خو په هغه کې ایډیټینګ کا هغه مطلب ته هغه راواخلې ریکټینګل راواخلې او که تصویر راواخلې صحیح ده. بل څه وکړم بل دی موږ سره کراپ چې آیا کراپینګ به څنګه کوو. نو ګوره کراپ ټول چې دی که نه لږه سمپل دی په هر پروګرام کې کټ کولو لپاره استعمالیږي. و زه ورته یم چې دا ایریا ما ته پکې کراپ کړه او دې ځای نه دا ور انټر کړه. نو کراپ کټ کولو ته ویلی شي چې تاسو یو ایریا کټ کوئ نو ولې دا ایریا کټ شو ته نو مطلب تاسو چې دی که نه کراپینګ دې لپاره کړی شئ چې یو ایریا کټ کړئ. بیا په کراپینګ کې تا ته یی چې مطلب اوس کله ستا کراپینګ وکړو نو تا ته چې ایکس وای ده څومره اخیستی دی مطلب سیډو ته او هایټ اینډ ویټ ته څومره اخیستی دی منځ کې ایریا چې دی ایکس وای حسابېږي او دا چې کوم دلته دی ګوره کراپ سایز هریزنټل اینډ ورټیکل دا مطلب اوچتوالی څومره شته دی پلنوالی دی څومره شته او په کوم انګل کې اخکې تاووې
ګوره هغه انګل کې ورته تاوولی شي صحیح ده که نه نو که چېرې یو شیپ یا یو تصویر یا هغه ته کراپ کې که نه اکراپ کولی شي ها بیا چې دی که نه موږ سره بل راځي دغه کنف اصل کې داسې برتن چې چاړې غوندې استعمال کې راځي ګوره اوس دا چې دی که نه یو شیپ پرون مونږ هغه چې دی تاو که ډیزاین نو دې ځای نه ګوره زه دا شیپ داسې ماتوم دا بیل شو دا بیل شو اوس دې له راشه او دې له چې دی که نه یو ډیزاین او هغو له چې دی بل بیل شو سره که بیلې یې سره ګوره دا یې داسې بیلې اوس دا شیپ کې چې دی که نه ته کنف هغه استعمالوي نو ګوره دا استعمالولی شي آیا دا نیغ سیده ښکلی شي دا چې ګوره کله ته دا په استعمال کړې او دا په استعمال که ورته چې دا ایریا راته چوره خالي کړی نه کلر تر خو دا به ګوره وړې به ورته هغه له سیډ له مطلب بیخي به بارډر له وړې که مطلب دا ناخ کې نو ګوره دا واپس آف کړه دا راواخله دا اوس اخ کوي اوس دا کلر پسې ختمومه دا به راواخلم فکر دی که نو کلر ختمولی شم آیا مطلب شیپ کوم قسم په کار دی نو ګوره چې کله ستا کې یو شیپ راخښتی یو نو ګوره د دې ځای نه مونږ سره که چېرې مطلب تا یو شیپ یا هغه پکې راخښتی که نه دا راواخلې دا آف کړو بیا ته دې سره یو کړو نو ګوره دا چې دی که نه دا راواخله نو بیا که تا چېرې شیپ راخښتی نو دلته خو دا خو ریکټینګل دی او دلته موږ سره شیپ شته دی نو که دلته ستا یو شیپ راوخښته او رالی کېنافله ښکلی شي سایز ورله څومره زیاتې کمې نو یو تصویر په ملټیپل کراپ کولی شي مطلب یو شیپ چې دی ډېر تقسیمولی شي داسې شیپ تر جوړولی شي چې مطلب رنګین شیپ تر جوړ کړي او بالکل لږه مطلب په یو شیپ کې یا څو حصې کړي بیا موږ سره بل په همدې باندې ورډ سیجمنټ ډیلیټ نو ګوره که مطلب دغه ځای نه اوس ورته یم چې دا علاقه تر ډیلیټ کړه بیا دا تر ډیلیټ کړه یعنې چې کوم پکې بیا نی په کار که نه اتر په سیجمنټ ډیلیټ باندې ډیلیټ کولی شي چې خو اول به کېناف ورته کړی ښه چې دا نی ورته کړه بیا ډیلیټ کار نه که ښه نو ګوره اوس دا ورته چې مطلب دا ډیلیټ کړه او دا ډیلیټ کړه اوس دا ډیلیټ کړه پسې دا ډیلیټ نو خپلې خوښې هر څه تر ډیلیټ کولی شي که دا هم نه نو دا ډرا کړه او ورته ووایه چې هغه اریزر راکړه راله دا اریزر دی نو ګوره دا هم یو قسم خو دغه کې یو شی دی چې شیپ نه بدلېږي سره ګوره اوس که شیپ له ته کلر چینج کړي ټولو به چینج کېږي شیپ کې څه تبدیلي نه راځي ګوره اوس دا ما سره بیل کړه که نه خو که کلر زه چینج کوم ټولو به چینج کېږي جسټ شیپ یو دی سره دغه کې شیپ نه بیلېږي خالي منځ کې رنګ تر ځي صحیح ده که نه کلر تر بوتلی شي خو شیپ سره نشي چینج کولی شیپ هماغه یو حصه کېږي سره مطلب ریکټینګل او دا چې په یو حصه کېږي که نه تصویر یا شیپ هر یو په یو حصه کېږي
هغه ایسي یې نشي وړی لکه څنګه چې کیناف او هغه یې وړي صحیح ده که چې اوس کیناف یو ځل ډرا کړه نو نیمه حصه دلی شي او نیمه دلی شي داسې نشي نو دا موږ سره یو ګراف والا ټولز و صحیح ده که خو دا کیناف ډېر زیات استعمال کې راځي انشاءالله پریکټیکل کار کې بار بار استعمال راځي او دا سیجمنټ دومره ورسره نه راځي خو مطلب کیناف ورته وکړې نو بیا سیجمنټ کړای شي صحیح ده که بس دی